Bismillahir Rahmanir Rahim. Patir das kim do mahlul tarif qawanin azawi dawluna dakhili jodakht de inhilal de prosi mekhanikatuna aw pahari muassar rawamil wulustal razus de mahlul ghilzat ta ya concentration of solution tarif das kiuchi د حل کیدون کی مادی اندازه د محلول په یو واحد حجم کې یا د حل کون کی د کتلې په یو واحد کې او یا د مالیکولونو شمیر په فی واحد حجم کې او یا هم مولونه په فی واحد حجم کې د هغه جسم د غلظت په نوم یادېږي. د همدغې تعریفاتو سمبولیک شکل په ډېر ډول دی. سی مساوي کیږي این بر وی یا سی مساوي کیږي ایم بر وی یا سی مساوي کیږي این پر ایم. په دې فرمول کې سی کانسنټریشن اخیستل شوی یا غلظت دی، این د حل کیدونکې مادې مول دی، وی د محلول حجم، ایم د حل کیدونکې مادې اندازه او اخیری ایم چې کوم غټ دی د محلول د محلل د کتلې مقدار راښیي. که څه هم غلظت کیدای شي د خپلو سترګو او یا له مسي حس په واسطه وټاکو، خو په طب او صناعت کې د محلول دقیق غلظت باید وټاکل شي. مثلا ځینې د غلظتونو لپاره تقریبي اصطلاحات شته، په روزمره ژوند کې ترې ګټه اخیستل کیږي خو دقیق نه دي. مثلا غلیظ محلول، رقیق محلول، دا تقریبي اصطلاحات دي. یا مشبو محلول، غیر مشبو محلول، ما فوق المشبو محلول، او دارنګه نور ډول ډول محلولات شته، خو د هغوی غلظتونه دقیق نه دي، صرف تقریبي اصطلاحات دي او په روزمره ژوند کې ترې ګټه اخیستل کیږي. دلته چې کوم غلظتونه لوستل کیږي دا اکثرا په طب او صنعت کې ترې ګټه اخیستل کیږي. مختلفو طریقو باندې دا غلظتونه ټاکل شوي دي، خو کوم چې ډیر مهم دي په لاندې ډول دي. اول A د فیصدي غلظت یا د پرسنټیج آف کانسنټریشن. د حل شوي مادې د ګرامونو شمیر ته په سل ګرامه محلول یا په سل ملي لیټر محلول کې فیصدي غلظت وایي. فیصدی غلظتونه چې کوم دي درې قسمه دي. الف وزن په وزن فیصدی غلظت یا محلول، ب وزن په حجم فیصدی غلظت یا محلول، ج حجم په حجم فیصدی غلظت یا محلول. لومړی راځو وزن په وزن فیصدی غلظت یا محلول ته. د حل شوي مادې د ګرامونو شمیر په سل ګرامه محلول کې عبارت له وزن په وزن فیصدی غلظت یا محلول څخه دي. فرمولی په لاندې ډول دی، داسې لیکلی شو چې W په W فیصدی غلظت مساوي کیږي سی کانسنټریشن یا فیصد، ورپسې مساوي کیږي A یو ضرب سل تقسیم پر A یو جمع A دوه. پورته A یو چې کوم دی د منحله مادې ګرامونو شمیر سل فیصد یا پرسنټیج، ای یو جمع ای دوا د محلول وزن دی. د مثال په ډول باندې که چیرته سل ګرامه سودیم کل لس ګرامه سودیم کلورایډ په نوي ګرامه اوبو کې حل شي، فیصدي د فرمول له مخې پیدا کړي. یا همدغه سوال مونږ په دې شکل لیکلی شو چې W په W ان ای سی ایل یا سودیم کلورایډ کانسنټریشن فیصد مساوي کیږي د منحله مادې ګرامونو شمیر لس دی ضرب سل پرسنټیج تقسیم پر بیا د منحله مادې ګرامونو شمیر لس جمع نوي د محلل وزن دی، او په مجموع کې چې دواړه سره جمع شي د محلول وزن لس ته راځي. نو لس جمع نوي مساوي کیږي سل، او لس ضرب سل مساوي کیږي زر. اوس که چې ته زر راواخلو په سوري تقسیم کو مساوي کیږي لس فیصد. یعنی که چیرته مونږه سل ګرامه د محلول وزن ولرو، په دې کې د سودیم کلورایډ اندازه
لس ګرامه وي او د اوبو 90 ګرامه وي نو زموږ د وزن په وزن کې فیصدي محلول اندازه مساوي کیږي د لس فیصد سره دغه طریقه اکثرا د جامد په جامد محلول لپاره زیاته په کار اچول کیږي کله چې غواړو جامد په مایع کې جامد په مایع کې محلول جوړ کړو نو دغه طریقې نه زیات استفاده کیږي که چېرته تاسې ځینې دوایانې وګوري په دغه دوایانو کې حتما دغه پرسنټیج د پاره داسې لیکل شوي وي چې ډبلیو په ډبلیو فیصد یا کیدای شي چې حجم په حجم کې وي یا وزن په حجم کې نو حتما به لیکل شوي وي یا به لیکل شوي وي ډبلیو په وي باندې او یا کیدای شي لیکل شي چې وي په وي باندې فیصد بی وزن په حجم فیصدی غلظت یا محلول تعریف یې داسې کوو چې د حل شوي مادې د ګرامونو شمیر په سانتي متر مکعب یا ملي لیټر یا سی سی کې یا سی سی کې وزن په حجم کې فیصدي محلول څخه عبارت دی د مثال په ډول باندې که چېرته غواړو همدغه تعریف په فارمولیک شکل ولیکو نو لیکو چې ډبلیو په وي کانسنټریشن فیصد مساوي کیږي ګرام تقسیم پر سی سی سل سی سی یا ملی لیټر او یا سانتی متر مکعب مثال په ډول کې 15 ګرامه سلور نایتریت په سل ملی لیټر اوبو کې حل شي فیصدي سودا یا دا سې لیکلی شو چې ډبلیو په وي سلور نایتریت کانسنټریشن فیصد مساوي کیږي هلته مساوي پاتې شوی مساوي کیږي 15 ګرام تقسیم پر سل ملی لیټر دلته دا تقسیمی گینه بلکې دغه 15 ګرامه په سل ایم ایل کې یا په سل سی سی کې یا په سل سانتی متر مکعب اوبو کې واچول شي نو دې پرسنټیج به 15 وي یا فیصدی به 15 وي یا په طبابت کې نارمل سلاین چې موږ ورته وایو سودیم کلوراید 0.9 فیصده که غواړو چې جوړ کړو په همدغه طریقه جوړیږي نو د سودیم کلوراید 0.9 ګرامه که راواخلو او په سل ملی لیټر یا په سل سانتي متر مکعب او یا په سل سی سی مقطر اوبو کې واچو نو دا 0.9 فیصده محلول شو یا چې دته نارمل سلاین هم ویل کیږي دا میتود د ګاز او مایع محلول لپاره استعمالیږي اکثرا کولی شو چې جامد په مایع کې هم استعمال کړو خو اکثرا چې استعمالیږي د ګاز او مایع محلول جوړیدو لپاره په دغه طریقې استفاده کیږي چې ګاز مثلا په ګرام باندې اندازه کوو او اوبو په مایع په سی سی یا ملی لیټر باندې اندازه کوو جیم حجم په حجم فیصدی غلظت یا محلول د حل کیدونکو مادې معین مقدار په سل ملی لیټر سره عبارت له حجم په حجم فیصدي محلول څخه دی مثلا وی په وی کانسنټریشن فیصد مساوي کیږي ملی لیټر پر ملی لیټر ملی لیټر په ملی لیټر دی پر نه دی مثال داسې دی که چیرته 15 ملی لیټر ایتال الکول په 95 ملی لیټر مقطر اوبو کې حل شي فیصدي سودا فارمول داسې دی چې وی په وی کانسنټریشن فیصد مساوي کیږي هلته کانسنټریشن پاتې شوی کانسنټریشن فیصد مساوي کیږي ایتال الکول یا داسې لیکل شي وی په وی ایتال الکول کانسنټریشن فیصد مساوي کیږي 15 ملی لیټر ایتال الکول دی 15 ملی لیټر ایتال الکول په 95 ملی لیټر مقطر اوبو کې کچیرته حل شي د ټول محلول حجم سل ملی لیټر شو چې په دې کې ایتال الکول 15 ملی لیټر دی نو دوی پرسنټیج فیصدي 15 شو دغه محلول اکثرا یا زیات د مایع په مایع کې محلول جوړیدو لپاره پکارول کیږي بی د ټولو سخته طریقه دا ده چې د حل کیدونکو مادې د ګرامونو
شمیر په سل په زر سی سی یا په زر میلی لیټر یا په زر سانتی متر مکعب او یا یو لیټر کې اندازه شي. مخکې چې کوم محلولات موږ د فیصدي ولوستل په هغې کې اکثرا محلولات په کم اندازه جوړېدی شي او په دې کې په زیاته اندازه جوړېږي. بل دا چې دا ځکه استعمالیږي ټول تعاملات د تعامل کوونکو موادو د مالیکول ګرامونو په نسبت صورت نیسي او بل دا چې د محلول حجمونه په اسانۍ سره ټاکل کیدی شي. نو په دې خاطر باندې باید که چیرته محلولات جوړیږي نو ګرامونو د ګرامولونو شمیر باید په زر سی سی یا په زر سانتي متر مکعب یا په زر میلی لیټر او یا په یو لیټر کې اندازه شي. د پورته میتود له مخې محلونه په لاندې ډول باندې دي. اول د مولیولیټي غلظت دی یا کانسنټریشن آف مولیولیټي. د مرکب مالیکول ګرام وزن یا مولونه حجم په لیټر عبارت له مولیولیټي غلظت یا مولر محلول څخه دی. که چېرته غواړو چې یو مولره محلول تعریف کړو نو د یو مرکب یو مالیکول ګرام وزن یا یو مول لومړی په لږو اوبو کې او یا په لږ محلل که هغه اوبه وي او که نور محللات وي حل کړو. بیا یې حجم زر سی سی یا زر سانتي متر مکعب او یا زر میلی لیټر یا یو لیټر ته رسول عبارت له یو مولره محلول څخه دی. د مولیولیټي غلظت کیدی شي چې د نسبت او یا لاندې فرمول په واسطه محاسبه شي. سی کانسنټریشن ای مولیولیټي مساوي کیږي ای یو د منحله مادې ګرامونو شمیر ضرب زر میلی لیټر ضرب مولر تقسیم پر مالیکولي وزن یا مالیکولر مس ضرب وي یا حجم. مثال داسې دی د سلفوریک اسید مولیولیټي حساب کړئ که په 1500 میلی لیټر محلول کې 250 ګرامه او بخې 3.25 ګرامه سلفوریک اسید وجود لري ای یو یا د منحله مادې ګرامونو شمیر 3.25 ګرامه او د سلفوریک اسیدو مالیکولي وزن یا مالیکولر ماس چې کوم دی 98.03 پر مول او حجم د محلول چې دی وی 1500 میلی لیټر دی. سی ایم ای سو دی هماغه سوال هم په دې طریقه ولیکو یا کانسنټریشن مولیولیټي سو ده. پورته فرمول ذکر شو د دغې فرمول په اساس باندې اوس په دې کې قیمتونه وضع کیږي. د ای یو په عوض کې لیکو 2.25 ګرامه ضربې زر سټنډرډ دی میلی لیټر ضربې مولر تقسیم پر مالیکولر مس یا ایم 98.02 اته ګرامه ضربې 1500 میلی لیټر چې دا د وي قیمت شو فی مول. اوس که دا راواخلو تقسیم یې کړو په لاندې عددونو باندې نو مولیولیټي یا سی ایم مساوي کیږي 0.15 دا د دوی غلظت شو. که د منحله مادې د ګرامونو شمیر په کار وي د لاندې فرمول په واسطه لاسته راوړل کیږي. د همدغې فرمول نه کولی شو چې موږ د منحله مادې د ګرامونو شمیر د اندازه کولو فرمول لاسته راوړو. نو لیکو چې ای یو مساوي کیږي سی ایم ضرب ایم ضرب وی تقسیم پر ضرب باندې طرف وسط کیږي او په نتیجه کې موږ ته د منحله مادې د ګرامونو شمیر د پیدا کولو فرمول لاسته راځي. مثال سودیم هایدروکساید 0.02 مولره محلول مقدار په 300 میلی لیټره محلول کې حساب کړئ که د سودیم هایدروکساید مالیکولي وزن یا مالیکولر ماس 40 ګرام فی مول وي. نو اوس د دغې فرمول پر اساس باندې قیمتونه پکې وضع کوو. ای یو د منحله مادې ګرامونو شمیر مساوي کیږي سی ایم لاسته مخکې مو لیکلو چې 0.02 او ایم یا مالیکولر مس 40 ګرام فی مول ضرب وی حجم د محلول 300 ایم ایل یا 300 میلی لیټر تقسیم پر زر میلی لیټر باندې
اوس کو پورتنی عددونه را واخلو په خپل کې اول ضرب کو به پلاندې 0 ملي لیټر باندې تقسیم کو نو مساوي کې د 0.40 ګرام سره دارنګه کومولټی په ټي او مالیکولي وزن په ام غټ او د محلول شوی د حل شوی مادي د ګرامونو شمیر په پی باندې وخایو نلیکلی شو چی ټي مساوي کیږي یا مولټی مساوي کیږي پی تقسیم پر ام باندې او ملي چی ټي مولټی پی د منحله مادي د ګرامونو شمیر ام مالیکولي وزن یا مالیکولر ماس کچیرته زمونږه د منحله مادي ګرامونو شمیر په کار وي نو بیا داسې د همدغې فرمول له مخې کولی شو چی پی مساوي کیږي ام ضرب ټي ضرب ام دارنګه که چیرته زمونږ مالیکولر مس په کار وي د همدغې فرمول له مخې کولی شو چی اصلا دلته مونږه د مساوات دواړه خواوې په داسې تقسیمو چې ام مساوي شي پی پر ټي باندې یعنی که چیرته مونږ د منحله مادې ګرامونو شمیر په مولټي باندې تقسیم کو مونږ ته به مالیکولر مس یا مالیکولي وزن لاسته راشي د همدغې فرمولونو د ښه روښانه کولو لپاره مثال ته راځو مثال داسې دی چې سودیم هایدروکساید مولټي حساب کړئ که 10 ګرامه یې په 1 لیټر محلول کې وجود لري یعنې دا په هغه صورت کې مونږه د دغې فرمول نه استفاده کوو چې د محلول حجم 1 لیټر یا 0 سی سی یا 0 میلی لیټر یا 0 سانتي متر مکعب وي د منحله مادې ګرامونو شمیر 10 ګرامه دی مالیکولر مس یا مالیکولي کتله چې کوم ده 40 ګرام ده ټي نامعلوم دی یا مولرټي 100 ده ټي حساب نو دلته فرمول له مخې چې پورته ذکر شو د منحله مادې ګرامونو شمیر پی دی د پی په یوه کې لیکو 10 ګرام او مالیکولر مس یا مالیکولي کتله راکړ شوې ده 40 ګرامه ده اوس که لس په 40 تقسیم کو مساوي کې 0.25 دا زمونږ مولرټي شو یعنی که چیرته مونږه په 1 لیټر محلول کې 10 ګرامه د سودیم هایدروکساید ولرو نو د دوی مولرټي به 0.25 وي همداسې کولی شو چې د همدغې مثال له مخې د منحله مادې ګرامونو شمیر پیدا کړو یعنی مطلب دا چې دلته مونږه د 10 ګرامه پکې ورو کړو نو کولی شو چې د دغې فرمول له مخې چې مولټیم پیدا شوی ده مالیکولر مسم معلوم دی نو همداره اخلو 10 ضرب 0.25 کوي دارنګه که چیرته مونږ غواړو چې مالیکولي کتله پیدا کړو د مالیکولي کتلې د پیدا کولو لپاره منحله مادې ګرامونو شمیر 10 ګرامه دی را اخلي په 0.25 باندې تقسیمو ځکه دا مولرټي ده نو مونږ ته به د سودیم هایدروکساید مالیکولر مس یا مالیکولي کتله لاسته راشي دغه مثالونه ستاسې هومورک یا کورنۍ وظیفه شوه خپله پکې کار وکړئ د دغې فرمول له مخې منحله مادې ګرامونو شمیر پیدا کړئ مالیکولر مس پیدا کړئ دا د مولرټي غلظت پراتون کې سلایډونو کې ان شاء الله د نارملټي محلول به وایو او د هغې غلظت باندې به خبره کوو دارنګه مولرټي به هم وایو او د هغې په غلظتونو مثالونو باندې به خبرې کوو